لیدونکو تیمورشاه کمال یم پروفیسر فیض شهزاد صاحب را سره دی ډاکټر عصمت الله ترین صاحب مو په څنګ کې دی او ځوان شاعر طاهر لیوال صاحب را سره دی نو غواړو چې ادبي تنده زموږ هم را ماته کړي او ستاسو هم ادبي تنده در ماته کړي نو زه اوس راځمه زموږ د دې ادبي بانډار په دې روان بهیر کې ښاغلي طاهر لیوال صاحب ته زحمت ورکومه چې په خوږه شعر مو ونازوي او تاسو هم ورباندې خوند واخلئ. طاهر لیوال صاحب راځه. ډېره مننه کمال صاحب، ډاکټر صاحب، شهزاد صاحب، کلام عرض دی. وای خپل مخ مینځه ملګرو هر سهار په خپلو اوښکو، خپل مخ مینځه ملګرو هر سهار په خپلو اوښکو، دی لږ څه ناقرار زړه کم قرار په خپلو اوښکو. خپل مخ مینځه ملګرو هر سهار په خپلو اوښکو، دی لږ څه ناقرار زړه کم قرار په خپلو اوښکو. هر وخت ورسره ناست په خوشحالي او په خندا یم، هر وخت ورسره ناست په خوشحالي او په خندا یم، هر وخت ورسره ناست په خوشحالي او په خندا یم. زه نه کوم یارانو ته اظهار په خپلو اوښکو. ډېره مننه. هر وخت ورسره ناست په خوشحالي او په خندا یم، زه نه کوم یارانو ته اظهار په خپلو اوښکو، دی لږ څه ناقرار زړه کم قرار په خپلو اوښکو. شهزاد صاحب شعر دی وایي څوک نه لرم زه بیخي یوازې یم یوازې، څوک نه لرم زه بیخي یوازې یم یوازې، څوک نه لرم زه بیخي یوازې یم یوازې، جوړ کړی مې عجبه غوندې هار په خپلو اوښکو. څوک نه لرم زه بیخي یوازې یم یوازې، جوړ کړی مې عجبه غوندې هار په خپلو اوښکو، دی لږ څه ناقرار زړه کم قرار په خپلو اوښکو. خبر نه یم چې کومه فیصله به زما وکړي، خبر نه یم چې کومه فیصله به زما وکړي، خبر نه یم چې کومه فیصله به زما وکړي، ورکړی مې ظالم ته دی اختیار په خپلو اوښکو. ډېره مننه شهزاد صاحب. خبر نه یم چې کومه فیصله به زما وکړي، ورکړی مې ظالم ته دی اختیار په خپلو اوښکو، دی لږ څه ناقرار زړه کم قرار په خپلو اوښکو. بل کړی مې په خپل لاس باندې اور دی اوس یې وژنم. ډاکټر صاحب بل کړی مې په خپل لاس باندې اور دی اوس یې وژنم، اوس بیرته سړومه سور انګار په خپلو اوښکو. ډېره مننه شهزاد صاحب. بل کړی مې په خپل لاس باندې اور دی اوس یې وژنم، اوس بیرته سړومه سور انګار په خپلو اوښکو، دی لږ څه ناقرار زړه کم قرار په خپلو اوښکو. کمال صاحب شعر دی وایي نور هیڅ نه لرم خلکو زما ډېره بېوسي ده، نور هیڅ نه لرم خلکو زما ډېره بېوسي ده، زه هر وخت نازوم بې وفا یار په خپلو اوښکو. ډېره مننه شهزاد صاحب. نور هیڅ نه لرم خلکو زما ډېره بېوسي ده، زه هر وخت نازوم بې وفا یار په خپلو اوښکو. او ملګرو نن مې بیا دی د خولې خوند لکه د زاغ، ملګرو نن مې بیا دی د خولې خوند لکه د زاغ، ملګرو نن مې بیا دی د خولې خوند لکه د زارو، نن بیا شوه کوم خپل نسته زار په خپلو اوښکو. ډېره مننه. ملګرو نن مې بیا دی د خولې خوند لکه د زارو، نن بیا شوه کوم خپل نسته زار په خپلو اوښکو. او له سترګو چې راووځي تر ګریوانه پورې راسي، له سترګو چې راووځي تر ګریوانه پورې راسي، له سترګو چې راووځي تر ګریوانه پورې راسي، بیا وکړمه طاهر لیوال سینګار په خپلو اوښکو. ډېره مننه. له سترګو چې راووځي تر ګریوانه پورې راسي، بیا وکړمه طاهر لیوال سینګار په خپلو اوښکو. خپل مخ مینځه ملګرو هر سهار په خپلو اوښکو، دی لږ څه ناقرار زړه کم قرار په خپلو اوښکو. د توجه مې یوه نړۍ مننه. قدرمنو لیدونکو د پیاوړي لیکوال خپرونه ګورئ. دغه خوش کلام چې یې موږ ته وړاندې کړي قدرمن طاهر لیوال صاحب و. ستړی پښتون مه هېروئ. ادبي او خوندور کلامونه به وخت په وخت تاسو ته وړاندې کوو. تر بل پروګرام مو پر الله سپارم. زه تیمورشاه کمال، فیض شهزاد صاحب، طاهر لیوال صاحب، ډاکټر عصمت الله ترین صاحب او ټول ملګري له تاسو اجازه غواړو تر بلې خپرونې
الله مو مل